د لوی او مهربان خدای په سپیڅلي او پاک نامه درود او سلام په آن حضرت صلی الله علیه وسلم. د افغانستان د ملي تلویزیون خوږو او ګرانو لیدونکو، زما د مینې او اخلاص څخه ډک سلامونه په خپل درانه حضور کې ومنئ. په دې هیله چې روغ رمټ خوشحاله او بریالي اوسئ، او په دې هیله چې د بشپړې روغتیا جامې مو په تن کې وي، خوشحاله یو چې بیا هم د همدې خپرونې له لارې ستاسو په چوپړ کې یو. موږ تل هڅه کړې ده چې ملي تلویزیون ستاسو په خدمت کې دی، او تاسو ته د دغې خپرونې له لارې غواړو چې زاړه یادونه راژوندي کړو. په نننۍ خپرونه کې البته کله چې زموږ پردیس هیوادوال له نورو ملکونو څخه خپل پلرني ټاټوبي ته تشریف راوړي، موږ تل دا هڅه کړې ده چې رای ولو، خپرونې ته راوبلو، مېلمانه یې کړو او ستاسو سره یې مخامخ د زړو یادونو په یاد کینو. نننۍ خپرونه کې ما هم هغه څوک په خپرونه کې مېلمه دی چې مخکې له دې نه چې زه تاسو ته در وپېژنم، تاسو د ده له غږ او څیرې سره بشپړه بلدتیا لرئ. که چیرې تاسو په تیرو کلونو کې، یعنې 15 کاله یا 40 کاله وړاندې ملي تلویزیون لیدلی وي، نو زموږ د دغه قدرمن مېلمه چې له ډېر مودې وروسته خپل پلرني ټاټوبي ته، او په خپل ټاټوبي کې بیا له ډېرې مودې وروسته خپل دوهم کور ملي تلویزیون ته رابلل شوی دی، دا زموږ قدرمن مېلمه د ملي راډیو تلویزیون پخوانی ویاند ښاغلی ډاکټر صاحب ظاهر توتاخیل دی. توتاخیل صاحب، ښه راغلاست، هرکله راسئ، خدای مراوله. ډېر خوشحاله سولو چې تاسو بیا له یو ډېر اوږده ځنډ وروسته خپل کور ته راغلي یاستئ، او په خپل کور کې له موږ سره په بانډار او مجلس لګیا یاستئ. ډېره مننه. لومړی تر هر څه زه هم د افغانستان د ملي راډیو ټلویزیون ټولو لیدونکو ته د زړه له کومې خپل سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې دوی ټول روغ رمټ وي. مهرباني. او زه ویاړ لرم چې د کابو 12 کلونو څخه وروسته یو ځل بیا خپل زانګو ته راځم، او له دغې زانګو څخه یو ځل بیا د خپلو هیوادوالو سره د هیواد په دننه او بهر کې خبرې کوم او د دوی په خدمت کې. لومړنۍ پوښتنه به له دغه ځای نه پیل کړو. مهرباني. چې کله خپلې زانګو ته راغلی، څه در یاد شول، څه احساس مو وکړ، او په عین وخت کې به پوښتنه دا وکړم چې څه بدلونونه مو خاصتا په خپل دغه دوهم کور کې چې اوس راسره ناست یاستئ، څه بدلونونه مو تر سترګو شول؟ څرنګه چې ټولو ته معلومه ده، د مهاجرت دوره دا لغمه ډکه دوره ده. بلې. او وطن وطن ده، هر چا ته وطن ډېر خوږ دی. وطنم هېڅ شی د وطن څخه خواږه نه دي، او ماته له هر څه څخه ښه او بهتره وطن دی. کله چې وطن ته راغلم، رښتیا چې ما د آرامۍ احساس وکړ. بلې. خوښي راته راپیدا شوه، زړه مې په ټپېدو راغی. او له نیکه مرغه په لومړۍ ورځ د مسافرت څخه د راډیو او تلویزیون ودانۍ ته راغلمه، او په دې ودانۍ کې مې هغه پخواني دوستان، ملګري، همکاران ولیدل. رښتیا درته وایم چې ما ته یو ډېر د خوښۍ ځای و چې ما خپل همکاران ولیدل. موږ یو بل په غېږو کې سره ونیول، او دوی ما پسې خپه شوي وو، او زه په دوی پسې ډېر خپه شوی وم. رښتیا هم. ډاکټر صاحب وایي چې څوک په رضا له ملک نه ځي، یا ډېر مجبور سي، یا د یار له غمه ځي نه، نو حتماً به مختلف عوامل د دې باعث کېږي کله کله سړی چې د خپل پلرني وطن هم خیر هغه به یو طرف ته پرېږدو. خو کورګټې جګړې ټول افغانان دې ته اړ کړل چې د پردیسۍ ژوند، د مهاجرت او د کډوالۍ ژوند اختیار کړي. خو هغه زاړه یادونه یا زړې خاطرې، خاصتاً هغه خاطرې چې زموږ په زړونو کې بیا لږ څه غم تازه کوي، له هغو نه به یو اړخ ته لاړ شو. رابشو دې ته لومړنی پیل بله دې نه وکړو چې ژوند مدني حالت خو حتماً طبیعي خبره ده چې متاهل یاستئ، او څو اولادونه لرئ؟ له دغه ټکي نه به پیل کوم. زه درې اولادونه لرم، او زه د مهاجرت په دوره کې هیڅ کومه بله ثمره نه لرم.
زما سمره بله زما یواز درې اولادونه دي چې دوه زامن دي او یوې زما لور ده خه پدې دوره کې ما یواز نه کار ته کړی ده هغه زما د اولادونو خروزنه او پالنه ده نو زما مشر زوی شهید نومیږي هغه د حقوق فاکولته په لندن کې پایته ورسوله لنې کمرغه هغه په لمړی درجه هلته بریالی سو له هغه څخه وروسته د بارستری تحصیلات وکړل په لوړه درجه له هغه څخه فارغ سو او بیا یې د ماستری درجه هم پایته ورسوله په دې وروستیو وختونو کې هغه همدارنګه د نړۍ د حقوق پوهانو د ټولنې مؤسس او رئیس هم ده او همدارنګه د مسلکي کسانو د شبکې د رئیس هیئت غړی او مؤسس هم ده دویم زوی مې په پوهنتون کې ده هلته په یو ښه پوهنتون کې درس لولي هغه هم لوړ ښه تحصیلات لري او په مخې روان ده او درېیمې زما لور ده چې هغه هم درس لولي په درسونو کې ډېره ښه ده په راتلونکي کې که دایسی چه داکتر اسی اخا چه فکر کوئی چه کم اولاد رو ستاسو زای داکتر اسی ام پا مسلکی لحاظ بانی چون تاسو ده تبیه و داکتر استی او هم ده نتاقی پا لحاظ بانی لکم اپلاوات فکر کوئی ده نتاقی لنظر دوار لنتاقی لنظر دوی زما زمان او زما لش یعنی عدف می داو چه تاسو داسی ورته ویلی دی چه تاسو پاینده که باید یو خنه تاسو اوسې په افغانستان به هر کې به دا مشکل وي که زه وایم چې به هر کې به د افغانستان د رادیو او تلویزیون نه تاقان سي خو د هغه خاص مینه لمخې چې دوی د وطن سره لري بله زه ډاډه یم چې یو وخت به دوی د افغانستان په ملي رادیو تلویزیون کې د یو خنه تاق په توګه دنده ترسره کړي او خپلو هیوادوالو په تبع د خدمت جوګه شي بله ډاکټر صاحب ته تخیل راځو دې ټکته چې رسمي اړخ ته راځو ستاسو له شخصي ژوند نه خورا هغه د پوره معلومات هم موږ ترلاسه کړو او محترم لیدونکو راځو ستاسو رسمي ژوند بله څه وخت چې تاسو د لومړي ځل لپاره ملي راډیو تلویزیون صحن ته داخل شولې او داسې یو مفکوره درسره پیدا شوله چې تاسو باید په راتلونکي کې د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون هغه نطاق اوسیږي چې د افغانستان ټول وګړي له تاسو سره اشنایي ولري زه نو تقریبا ځمه تقریبا څلوېښتو دوه څلوېښت کاله چرته ځمه ماشاءالله کله چې زه تقریبا نه یا لس کلن وم زه په ښوونځي کې وم د بي بي مهرو په ښوونځي کې وم او دا یو تجربوي ښوونځی و او د راډیو او په هغه وخت کې راډیو وه تلویزیون نه و او دا هغه مکتب و چې راډیو ته ډېر نږدې و بیا د هغه مکتب څخه د هر ټولګي څخه یو کس د ټولګي هغه لکه زده کوونکي راټول کړل او هغه راډیو ته راوستل د کمپیانو پروګرام ته د ماشومانو پروګرام ته نو هغه پروګرام کې موږ د ماشومانو پروګرام مخته وړ لنډې مودې څخه وروسته زه د دې پروګرام هغه سومه ویاند سومه او دا به مې چلاوو د یو څو کلونو لپاره خوشحاله وي ما د ژورنالیستیکي مسلک سره د ژورنالیزم سره په خاصه توګه د راډیو او تلویزیون سره ډېره مینه لرله کله چې بیا یو پروګرام هلته ثبت شه او بیا به مې هغه واورېدې ما به فکر کوو چې د دې نه ښه شی نور نست او ډېر به مې ویاړ کوو د لومړي ځل دپاره چې د غږ په راډیو تلویزیون کې خپور شو فکر کوم چې په هغه وخت کې به تلویزیون به هم نه و یوازې راډیو افغانستان نو یوازې څه فکر دې کوو چې په راتلونکي کې به یعنې هغه وروستۍ قله تسخیر کړی سی چې ستاسو په زړونو کې د امید غوټۍ غوړېدلې وي دا ډېره مشکله وه خو بیا هم کله چې ما د ماشومانو په پروګرام کې برخه واخیسته د لومړي ځل لپاره نو ما فکر کوو چې هغه مینه چې ما د دې مسلک سره درلودله ما داسې فکر کوو چې زه به خپله خواري وکړم کیدای شي چې یو وخت یو جي ته ورسېږم خب امیدواری زیاته و په دې دوران کې مې تل هڅه کوله زحمت مې باسه خواري مې کوله داسې ساکت نه وم ناست که چېرې زه درته ووایم په یوې کوټې کې به ناست وم د پنځو ساعتونو لپاره شپږو ساعتونو لپاره به ما
خبرونه اخستل آغا به ملو استل حال دا چه ده خبرو وقت نو ز ما ده ماشمانو پروگرام مخته بارد یو ما مثلا دوشون خاطر دلت خبروانه که لما سر ملمو بله ما ارتویل چه تاسو بکم تیم که تمرین که وکم ده بیل کوتی ده بندن وطن ما آینه بمی که خود لما خطر زیتی بمی چخی بمی موحلی جلال بمی خندل بمی یو رست تصادف های مور مراغ لده چه ما تیول چه وارکت چه که دسی فکر غیب دغه کې چې د دې په البته په دماغ کې څه فرق پیدا شوی دی لکه څه تکلیف ورته پیدا شوی دی اجلې وایي زما پلار دغه کې تراسه ته الک فلین څه سوی هغه چې راغی وایي زه آرام ودرېدلم ماتې ویل چې په دغه هیڅ نه دسی جوړ تیار دی نو کله کله داسې پیښې ویدي چې مثلا د تمرین په وخت کې کنه دا په موږ باندې کله به چې د لومړي ځل دپاره اول زه چې ملي راډیو ټلویزیون ته راغلم او زما لومړنۍ خپرونه په راډیو کې خپرېدل نو د خپلو همزولو ته به مې ویلې چې الکه ته نن راډیو په دې ټیم واوره څنګه مخه دا ورېدلای شي او هغه مې دوه دا ویني ځان د لپاره مې وڅل کړه تاسو چې مخ کې دا ونه وکړه ډیر به مې افتخار به مونږه او ډیر به په عین وخت کې زموږ د لپاره یو ښه څونه او تشویق به هم او همدارنګه په هغه وخت کې یوازې یو راډیو و چې هغه د افغانستان راډیو بله بله او هغه د شاعر یو کلام دی چې وایي چې غټي پسې وایي په لاس به درشي او چا ویل چې په دریاب کې ګوډه نشته مونږ په همدغه ټکی په اتکا باندې څنګه تاسو کې د غرویې په څیر ډول باندې و چې کله د لومړي ځل لپاره تاسو ویل کنه چې خپل همزولو ته دوستانو ته خبرو تر کوچه لکه تاسو د ماشومان پروګرام کې خوده غسي او ټول ته په میلې او دغه د زما غږ تاسو و بری خو کله چې بیا ورسته دلته د نطاق پس د انانسر په توګه موږ مقرر شو رسمن دلته نو موږ لمړی تجارتي اعلان نه لوستل بله بله ولخوا غو پروسیجر د کار مونږ تعقیب شي تجارتي اعلان بیا د تجارتي اعلان نه به موږ سبتول رښتیا درته وایم موږ یو پروډوسر لرو نو مه ناخلمه هغه مستید زه فکر کوم زما نه دلې دلې خور خدای دې ژوندۍ لري کې خدای دې خو خو پرې دې سره کله چې مخکې له دې چې موږ استادیو ته لاړ شو هغه به مکتوب ویل کې غلطی مو وکړه بیا رادیو ته رانه سي خو ډېر ته پم تاسو کوی ډېر ځه بیا موږ به څه کول تر څو به چې موږ ور رسیدو د دې استادیو غانو د ودانې ګر چا پیره موږ به دغه اعلان نه لوستل د دې نه ډارې چې موږ زبر په کې باندې پاتې نه شي بله او کله چې بیا مستقیم نشر تلل لري کنه د دیمړي اعلان وکنه او په تجارتي اعلان نو مستبې هغه پړاونه چې لازم دی یو نتاقه ته کې به زی بل اخر مستقیم نشر ته مستقیم نشر کې به اغاز او فایل پایل به فکر کوم چې لږه نه به ویل دیمړي اعلان نو اصلا وکنه غواړم تاسو اواز مې قطع کړئ مهرباني کله چې موږ د تجارتي دوره د اعلان دوره پای ته ورسول په هغه وخت کې سبتي پروګرام ټول د هغه څخه ورسته یو څه نور سبتي پروګرامونه هم لکه د بازګر خبرونه د ځوانانو خبرونه د نوې ځوانانو خبرونه او داسې نور خو د دغه دوره څخه ورسته بیا لمړی هغه پروګرام چې مستقیم نشریده هغه د خوخوکارو سندرو پروګرام چې زه فکر کوم چې په یو بجا نشریده دی وینې تر دوه پورې بیا په هغه کې چې کومه غلطي کېده دومره ډیر زیات اثر نه لري او د مړینې په اعلان کې خو په مړینې اعلان نه بیا دا لګ لوی معتبره دوره و بل دوره و چې ته په ځان باندې هم مسلط شوي بیا به تا ته د سهار خبرونه او د سهار پروګرامونه او د مړینې پروګرام ځکه د مړینې پروګرامونه کې هغه خلک چې اعلان نه دي هغه د تانه ډیره توقع لري هغه خپکی کله کله د سم سی وی دی ته تاخير سي ځکه زموږ د امکانونو کله کله د سی پی هم سی وی چې مړی ژوندې کړي وي ژوندې مړ کړي په اعلان کې د سی او سهار سی وی لنی کمرغه زته سه کومه خاصه خاطره په دې برخه کې نه لرم زکه چې زه فکر نه کوم چې کومه مانه داسې یو اشتباه سوي نه ما ډیر دقیق فکر کوم او ترڅو به مسلط بنوم کوشش منه کوم چې مایکروفون ته راسم او دا خصوصیت او حتی په یو وخت کې چې مثلا یو دری نطاق به اعلان لوست ما به کوشش کوم چې دغه اعلان یو دل بیا هم وګورم چې کی کوم ځای مانه اشتباه وسی او دغه پړاون چې کله وته لیکنه لاړه لیدا ته بجو خبرونه ته بجو خبرونه مو واخیستل اوس نو راځو هغه است خبرته او ستاسو هغه دوره پیل کیږي چې د افغانستان خلک له تاسو سره کاملا بلدتیا حاصلوي مثلا دغه جمله څخه زمنګ ملي او مساوي ورزې دي چې په غو کې به یعنی تر کومه حدا پورې چې زما په یاد دي چې تو تاخیل سیبو په کې کې نو یعنی لکه په دیګي کې چې مال غني نه خاص کومه ده داسې دغه بو ځکه هغه دې تو تاخیل سیب راک بو داسې ولرزون کې غو چې پرته د دین چې څوک بل لوري ته دغه سی یعنی هم به تاسو غږ اورید او هم به لید په دې معنی باندې چې تاسو په نظر د ما کې دا ظرفیت په ځان کې نه وینم خو دا تاسو لطف کوي دغه پړاو ته چې تاسو کله ورسیدل کېنه
او تقاضاوی هم مکرر نم دا ویل تاسو نه چې تاسو باید په مختلفو پروګرامونو کې خاصتا په جشنی پروګرامونو کې باید ګډون ولرئ ځکه چې هغه ستاسو دغه د غک تون دا زمونږ هیوادوالو ته داسې یو انګیزه ورکول او یو احساس یې ورته ورکوو چې واقعی هم دلته یو څوک لرو. نو په دغه وختونو کې تاسو څه فکر کوئ چې لا به هم په دې لاره کې نور مخکې ځی او که به هم په همدغه حالت باندې پاتې کیږي؟ اصلا که رښتیا درته ووایم زما په وختونو کې ډېره ستونزمنه خبره وه چې یو څوک به د 8 بجې خبرونه ته د شپې خبرونه ته رسېدل او یا به د راډیو د شپې 2 بجو خبرونه ته رسېدل. دا اسانه کار نه و. ډېر ډېر پړاوونه او ډېرې خوارۍ بهلې تر څو چې دغه اندازې ته ورسې او تاته یې په اسانه هم نه درکول. رښتیا هم رسې او راغلو د راپورتاجونو په هکله دا راپورتاجونه خاص یو څو نطقانو لوستل مخکې. بله ما ته دا موقع هیڅ نه وه. یو ورځ د سپورت د ورزش د پروګرام پروډوسر ما ته بلنه راکړه چې راسه نن یو جي کې یو پروګرام ده ته به هغه ثبت کړي. هغه پروګرام باید په داسې سیاسي او لوړ غږ نه وای لوستل سوی. ما ته چون چا موقع نه راکوله ما هغه په جشنی ډول ولوست چې دا ورزشکار داسې کوي په ډېر لوړ غږ لکه یو سیاسي لکه جشن د جشن د ورځې په شان. د راډیو دغه مقامات او کارکوونکي دا چې متوجه سول ولا دا یو څه کوی سي. نو په دې توګه ما ته یې موقع راکړه چې زه په جشنو کې برخه واخلم. رښتیا درته هم چې دا هغه پانه وه زما د ژورنالیستیکي یا د راډیو د دندې په برخه کې چې زما ډېره خوښېده. نو کله چې په لومړی ځل ما په جشن کې برخه واخیسته نو ځان مې داسې احساسوو چې داسې پوره مسلط په دې برخه کې ځکه چې ښه آمادګي مې لرله. حتی ټول شعرونه مې له یاده کړي وو. رښتیا هم نو ما یو وخت فکر کاوه چې یو وخت به داسې وخت راسي چې زه به یې په تناب باندې دا کار کوم او همداسې هم وسو. او په هغه وخت کې ډېر سړی مقیدم وي، ډېر علاقمند وي، ډېر هغه وي، خو ورو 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 کله چې نور مسؤلیتونه انسان ته ور په غاړه کېږي بیا یو اندازه عادې کېږي. خو په هر صورت باندې زه غواړم چې توتاخیل صاحب د تېر یادونو د را ژوندي کولو په موخه او بیا یو ځلې لاړ سو بېرته جشن ته لاړ سو او په هغه سبک تون باندې چې تاسو به یو د میکروفون شاته خاصتا د جشن په شپو ورځو کې یو متن به دې لوسته یا به دې یو شعر لوسته غواړو چې هغه یاد را ژوندی کړو او که چېرته امادګي ولري یو په هماغه شکل باندې داسې فکر وکړه چې اوس فقط د جشن په سیمه کې زه ته دواړه دا به ډېره مشکل وي چې د جشن د سیمې په توګه ځکه هلته موزیک دی موزیک دا خلک دي او هغه به ډېر د سټډیو نه هغه تون ډېر مشکل ده ځکه چې خپل دا د جشن د سیمې یو فضا انځور او دا هم فرق کوي کوم وخت یو وخت مثلا د جمهور رئیس موټر مثلا د دلکشاله ماڼۍ څخه راوځي او خلک د جشن په منطقې کې ټول انتظار دي. په دغه وخت کې دا نو بله شیبه ده. په دغه وخت کې باید له مخصوص تون څخه کار واخلي. بیا د هغه څخه وروسته مثلا چې راځي لږ قرار کېږي کله چې د جمهور رئیس راځي یا مثلا قطعات معاینه کوي یا مثلا د هغه موټر د موټر سایکل سپارول خو بدرګه کیږي او جشن سیمې ته راځي یا مثلا د دفاع وزیر راځي هغه ته قطعات وړاندې کوي. دا هر وخت ځان ته بیل تون لري کله قراری کیږي کله لوړیږي کله جبر کیږي. نو دا شیر څه ده د څه ته وایي او په عین وخت کې فضا هم تاثیر لري. فضا تاثیر لري او همدارنګه هغه نطاق چې د جشن راپورتاج پر مخ بیایي هغه باید خپل تون د پلیو قطعاتو جزو تعامونو د دغو د آواز د پښو د ګامونو په قدمونو په ایښودلو سره باید هغه آواز د هغو سره عیار کړي. بله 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 ښه. خو مخکې له نه چې دغه ته لاړ سو هغه خو به هم هغه یو خان وایي یو ښه مازین لرسې. بله صاحب. بیا به چې هر چېرته به چې لاړ د خان صاحب لاړ بیا به د خپل مازین ته ویلې چې ډوډۍ به شي وخوړل. نو هر څوک چې ښه شی ولري که نه افتخار به کوي. اوس هم چې داسې یو ښه نطاق د افغانستان په کچه ولرو لکه تو تاخیر صاحب خواهش کوم زه داسې لطف دادم. بیا به خان دغه ته مازین ته به ویلې چې ته اشنا یو اذان خو ورته وکړه
یعنی وخت نه وخت ازنه به په مازن باندې کول وسمن غواړو چې په سټډیو کې د جشن منطقه تاین وخت لاړ خو زبه د سټډیو په ډول درته ولا د جشن په باندې چې ځکه आवाज ډېر आवाज ډېر لوړ هغه تم راځو خو مخکې دینه چې هغه لاړ سو راځو دې ته چې کله تاسو له هیواد نه کټوالې ته ار سولې کله چې لاړ دې مهاجر سولې کله چې پردیس ژوند مو اختیار کړو څه فکر کوئ د وطن په ارتباط باندې هم کېدلی شي چې یو څه له ځان سره ولري اول لومړی به یاد به دا وکړو بیا به لاړ سو جشنونو ته به هم لاړ سو اخترونو ته به هم لاړ سو دا انشاءالله تعالی که یوه روژه که کمه راغله د شنبې په ورځ باندې اختر دی او که پوره راغله د یکشنبې په ورځ یعنې نن د روژې د میاشتې 28مه نیټه ده بیا جشن هم په مخ کې لرو په عینې وخت کې خوشبختي دا ده چې د افغانستان د خپلواکۍ د بیرته اخیستلو درنوي مکلیزه هم ده بلی. او موږ د اختر په درشل کې هم یو دوه خوښۍ مو سره راځي سیمې هم به جشن جوړو هم به اختر جوړو او په همدې هیله به لاړ سو د کډوالیو د مهاجرتو د پردیسۍ په ژوند کې ستاسو له خولې نه به یو شعر واورو او ستاسو د ښکلې انجرې نه چې هم موږ څو شېبې خوشحاله وساتئ او هم محترم لیدونکي ډیره مننه رښتیا هم د پردیسۍ په دوره کې د مهاجرت په دوره کې یوازینی شیان چې زما ډیر خوښېدل وطني شعرونه او نثرونه ما به تل دا لوستل زه به اوس ګرانو هیوادوالو ته د پردیسۍ مخکې له دې چې د وطن ته راسمه یو شعر به ولولم چې هغه شعر زه لږ د وطن پلو راغ کړم چې باید راسمه او زه ډېر زه د وطن سره مینه لرم په هر صورت خو د لږ نور دغه ما دغه قوه د جذب را زیاته کړه زه به ګرانو هیوادوالو ته وطن ته راشه او که خلک ډېر دي آباد خپل کورونه مهرباني وکړئ ته تاخیر صاحب که مې نصیب شي یو ځل بیا کله دیدار د وطن که مې نصیب شي یو ځل بیا کله دیدار دی وطن غی که با کی کاغم هر بوتی او هر خار دی وطن دی بل پو ملک که جنت وی شپمی نتی ریگی دی بل پو ملک که جنت وی شپمی نتی ریگی دی نور و قصر نه بهتر دی تور مزار دی وطن تر څو بس وزم د غربت په تناره به هر کې خدایا او به میکړي په بوټو د گلزار دی وطن کلای وطن کلای وطن مغرور ولسم نن تالا والا شو ورکش هغه چې اخیستای دی آزار دی وطن زړه راته وای زړه راته وای چې دا وال وزه په غرور غرو بیا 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 زړه راته وای چې دا وال وزه په غرور غنو ګوندې پیدا کړې سردارو کې چیرته لار دی وطن ای دې ملکونو خدایا ای دې دې دنیا مالکه کله به یو کړې د افغان ولس په کار دی وطن وقتی نم جنابی تو تخیل سیف ام بغشی بچی تا شیل وست زی لارلم اما غشی بوتا لارلم چی مخکمی یاد اونو ورسخه وکرده تا پخبل ویچی چی علت بی معلول نده ایس معلول بی علت نده بلی دا چی او انگیزه ده انسان سر پیدا کی گی چی ولار غوره که بی یا پی ولار که واری چی قدم وی خود تبی خبر ده چی انگیزه ورسر است بلی لمره بدی تکی تراسو چی تاسو اگر چی مخکی دونه وکرده پاگه وقتونو که تاسو لتشریف نو را وڑای ده میدی راڈیو تلویزیون ستالیوگانو تا یادل تا ده وایان پتوگه لانوی منل سیوی دست یو فکرو در سر موجودو چه ده چا ده غک سر مو دستی چا علاقه لر لو دیتی واحد سوالی چه تاسو هم پراتون که بایده انداز یو کسو و سیگه لکه دست ما اصلا ده طول نتاقانو غگونو تا مینه لر لر ده هاگوی سر بخواست توگه نپیم اوس ابراهیم خیل صاحب چیرې وی زما د ابراهیم خیل صاحب آواز ډیر خوښیږي او خوښېدمې پاکتین صاحب موږ ډیر ښکلي ډیر ښه نطقان لرم لکه حسیب ښاغلی حسیب خاورۍ ښاغلی بهیر ښاغلی تاج محمد اکبر دغسې ښاغلی شیرزای صاحب
مهدی زفر په دری برخه کې خغلی مهدی زفر خغلی کریم روحینا حیدر یوازی خغلی نور خغلی ډاکټر اسمت الله نایب خیل برګان صاحب او داسې نور او په ښځو کې پښتنې ښځې زموږ ډېره ښه پښتو نطاقه سایما اکبر خدای دې وبخښي زموږ بله ډېره ښه پښتو نطاقه سهیلا ازغري وردک چې په جشنو کې هم افغانستان ته چې راسي بیا زموږ خبرونې ته رامېلمه کېږي او شریفه وردک پاتون بله موږ د راډیو ډېره ښه نطاقه درلودله چې په تلویزیون کې برخه نه واخیستې هغه زیبا خادم ده فکر کوم چې اوس د امریکا غږ راډیو کې هغه کوي او یو بل نطاقو چې زما ملګری هم میرویس مانو هغه هم ښه نطاقو د پښتو او دا ټول خو ښاغلی ابراهیم خیل صاحب رښتیا ډېر ښه غږ درلود او ما د هغه غږ ته ډېره مینه درلودله په خبرونو کې مو له کومو خبرونو سره زیاته مینه ولاقلغله چې باید ویلولی اصلا کله چې ما دغه ابتدایي دورې پای ته ورسولی لکه اعلانونه او دغه عادي پروګرامونه او داسېونه په هغه وخت کې موږ په عمومي توګه په ټولو موږ مجبور وو چې ټول پړاوونه پای ته ورسوو او دا مراحل طی کړو کله چې زه خبرونو ته ورسېدم نو ما خپله لاره غوره کړه زما لاره فقط د سیاسي او تون پروګرامونه وو ما قطعا په نورو آرامه پروګرامونو کې برخه نه اخیستم چې هغه لکه راپورتاژونه وو د جشنونو راپورتاژونه د جمهور رئیس د ویناو متنونه وو په راډیو او تلویزیون کې مهم خبرونه وو د لکه د پښتونستان جشنونه راپورتاژونه د معارف جشنونه کرونولوژي د کال د اونۍ مهمو پېښو ته یوه کتنه سیاسي مهمې تبصرې اعلامیې ګډې اعلامیې د هیوادونو نو دا به ما لوستل تل د نورو پروګرامونو کې فکر کوو چې یو بل پروګرام چې هغه ادبي پروګرام و په تلویزیون کې به ما لوست هغه د تلویزیونی مجلې پروګرام و چې هغه لږ نرم پروګرام و خو مقامات زما څخه هیله کړې وه چې باید هغه ولولم نو زه مجبور یم چې هغه ولولم او په کوم پروګرام کې ځان ډېر آرام احساسوو ما دا پروګرامونه چې تاسو ته وویل په دغو کې په ټولو کې زه آرام وم او نارامه به په کوم کې او نارامه اصلا ما هغه پروګرامونو کې به چې نارام وم ما هیڅ برخه نه پکې اخیسته او کله کله په خپله باندې پارتنر هم یا همکار چې په عین وخت کې کن خبرونه په وخت کې وي په پروګرامونو کې وي هغه هم د سړي سره په غتونو سبکو باندې برابر نه وي یا لږ څه فکر کوي چې داسې څه انتخاب دې هم لري چې په دې خپرونو کې باید احمد محمود قلبي یا څوک باید رسوي ما خپل ځان ته دا جرأت نه ورکوم چې سر نه به دا هیله نه کولی نه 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 ما هیڅکله نه ویلی چې څوک باید راشي او چې داسې به څوک ستاسو په هغه سبکتونو اواز سره به مثلا په یو شکل باندې نه ته ځان به دې نارامه نه که څوک به مثلا که ما به احساس کوو چې دا زما نه لوړ ده نو کوشش به مې کوو د هغه لوړ ته ځان ورسوم او که وبه مې لیدل چې څوک تحصیل لاندې مې نه راوستل لنی که مرغه د راډیو فضا ډېر ښکلی فضا وه هیڅ دلته د رقابت موضوع هیڅ نه وه او یوازنی ځای چې ما ما لیدلی ده چې د هغه څخه ښه فضا نه وه هغه د راډیو او تلویزیون فضا وه چې ډېر یو ښه صمیمیت د نطاقانو په منځ کې او د همکارانو په منځ کې موجود و خو چې کله به ما یو نطاق ولید چې هغه به یا نه وایو یا به یې ډېره تجربه نه لرله یا به لږ ضعیفه وو نو کوشش به مې کوو چې خپل آواز خپل تون په مځکه کې واچوم او د هغې سره عیار کړم چې هغه ته یو جرأت ورکړي چې په خپل کار کې موافق مخته لاړ شي تو تاخیر صاحب دلته ټلیفون ته ګورو یو ټلیفون له بهر نه فکر کوم چې باید واوسیږي دا به واخلو به اگر چې ما نمره مو نه دی اعلان کړی بلې السلام علیکم صاحب مهرباني وکړئ مهرباني وکړئ ملي ټلویزیون د سلام سهار مو نیکمرغه خبرونه ده تاسو اول خپل ځان راوپیژنئ څه؟ دی اواز عین وخت کې ټلویزیون ګرانه کله چې غواړئ زموږ غږ واوري او ستاسو غږ خپور شي نو زموږ هیله به دا وي چې تاسو د خپلو ټلویزیونونو غږ ټیټ کړئ تر څو په نیغ په نیغه باندې په مستقیم ډول باندې د غوږی د لارې نه سره خبرې وکړی شو تو تاخیر صاحب بیا خو البته په لومړي قدم کې خپلې هغه ټولې خبرې راغونډوو د
نتاقی په چاره تر باندې سره راګرزو بیا ورسته کارتیا پیدا سول نور خبرو ته به هم زو تاسو ویل چې کوم څوک چې په تبر سره دغه نو یعنی ما به خوښته چې ځان ورسره په مغه شکل عیار کم چې کوم د دې سب کو اوتون دی په دغه وختونو کې خو یو خاص مهارت ارتیا پیدا کیږي کنه بله کوم مهارت نه تاسو له خپل تجربې نه چې کېدل شي هغه د نورو لپاره یو الهام وي دغه کوم چې تاسو وایسته او نور هغه نتاقان چې غواړي چې تاسو په پله باندې پل کېږدي د هغوی لپاره به یو ښه تجربه هم وي کېدل شي چې د خپله تجربه تاسو ورته بیان اصلا ځینې نتاقان زه نه پوهېږم داسې فکر کوي چې نتاقي لکه د یو متن لوستل دي فقط له یو سره یې لوله تر پای ته ورسوه پښتو ژبه ډېره لوړه ژبه ده د پښتو د ژبې لوستل یعنی په سمه توګه لوستل دا عادي خبره نه ده په ګرامري او د خج او تون په لحاظ یعنی ښه نطاق که چیرې احساس کوي چې د نطاقي په ښو لارو باندې حرکت وکړي هغه باید هغه متن چې لولي هغه خبر چې لولي هغه اعلان چې لولي هغه کې باید کله لوړ لاړ سي کله لاندې لاړ سي کله افقی لاړ سي لکه د ګرافت قلب به دې لیدلی د ګرافت ای سي جي ګرافت قلب دغه تون باید لوړ او لاندې ولویږي کله کله او دغه د څه د پښتو ژبې دغه د ښکلا زیاتوي نو کله به چې زه د داسې همکارانو سره چې هغه به نه وي دا به راغلی ما به ډېر یو قرار تون غوره کړ ځان ته او کوشش به مې کوو چې ډېر په قرار ډول ولولم چې هغه ته جرأت ورکړم بله ډېره مننه یو ټلیفون به واخلو مهرباني بله السلام علیکم صاحب السلام علیکم صاحب علیکم السلام بردوی شما دیر وقت با شما را دیدیم تشکر استاد ظاهر را دیدیم از خورترکی صدای زد در گوش ما در جشنا وقتی پیتی زردار تیر بشد گوز زردار را روال پیتی تیریدل با حال که بازدنی اصلا تیرید جیت هم تیر بشد جیت البته که لکتن در بنده با هوا که زریگی یا بریگی امیده که پیشتر شما تقاضا کنیم ما مک تقاضا داریم امور با مو زبان بگویم زبای در طول والا مزا خوش میشیم تشکر خود معرفی نکردین سه بارز معذرت اگه خود معرفی کنین ما فرار هستم از که توی شاشهید خوش شدم دیگه چیزی گفتنی اگه نداشته باشین صدر قطع میکنیم و تو تا آخر سه عمر دراز براتون میخواید تشکر و فقط این پروگرام برای شما و برای غروال فرم نمود نه برای شما فعلا مبسوط هستین مهربان هستی لطف کنین سه یک دنیا تشکر از شما تشکر از شما هم از لطفتان از حسن نظرتان بسیار زیاد تشکر ممنون شما ان تو تاخیر سه گوره یوازی زما وقتنه نده لیدون که هم لدی سر علاقه لري بله چې کله په جشنونو کې لکه زما ورور چې ویلې ډېر ښه یو انځور یې وړاندې کړ له هغې حالت نه چې کله جر تېرې راځي یا کله زغروال وسایط تېرېږي نو او هغه وایي چې قرت خو هسې یو نعمت دی خو چې غوړي پرې واچوې نعمت الله سي نو جیټ خو همیش تېرېږي زغروال خو همیش تېرېږي خو چې تو تاخیر صاحب غږ ورسره یو ځای سي نو بیا نعمت الله ترې جوړېږي خواهش کوم د دې ورور ځواب څه شی رښتیا هم ما لکه چې ما تاسو ته وویل چې د جشن دغه پروګرام چې خاصه فضا غواړي دا فرق کوو چې کوم وخت مثلا لکه چې زموږ دا دوست وویل د زغروال پوځونه به تېرېد موږ به ویلې چې دا دی اوس د زغروال پوځونه د لوژ له مخې د تېرېدو په حال کې دي او جمهور رئیس د لاس په خورولو سره د دوی د احترام مراتب مني په دغه وخت کې خامخا ځینې وختونه به راغله چې زما جمله به نیمه وه یو دم به مې دغه جمله نیمه پرېښوده خو 15 شپږ دقیقې له وخت نور هم لرو او له تو بجونو وروسته هم نن مو پوخ راغوښتی او موږ غواړو چې د زړه ټولې غوټې درسره خلاصې کړو د زړه خواله درسره وکړو د تېرو په یاد باندې په هغه وختونو کې چې تاسو دي ملي راډیو ټلویزیون یو ښه تکړه او مطرح نطاق وي خواهش کوم زه یو ډېر عادي نطاق وم تاسو ډېر لطف کوئ ما فقط په هغه منځنۍ برخه کې مثلا په هغه کچه باندې ما حرکت تاسو ویستئ که ونه ویستئ د زرو قدر له زرګر سره وي خواهش کوم او ستاسو په قدر باندې په لومړي قدم کې نطاقان ستاسو مسلکان او په دوم قدم کې ستاسو هیوادوال په دې باندې ښه پوهي تو تخیل صاحب دا چې افغانستان ته مو تشریف راوړی دی ما قطیر اغلی استی دایمی اغلی استی دا اول په خپل ستاسو په پروګرام باندې کې دی اصلا د وطن سره مې ډیره مینه و
زه د اول د لمړی ورځ څخه زل وطن او وطن ز پر رضایت باندې نه متلای ز قصرونه ته نه متلای ل ابتدا څخه ما د وطن سره مینه لرله لکه چې تاسو معلوم ده په ټول جشنونو او په ټول محفلونو کې ما تل وطني شیرونه لیدي او ټول وطني او مهني او حماسي شیرونه وو نو کله چې مخکې لیدي چې زه وطن پرې اقدام رښتیا درته وایم ما زړه لیدي او تقریبا 15 کاله له مهاجرت څخه وروسته بیا هم هر ورځ ما دیر بده ورځ تیر کړی دی او اوس دیو دی لاندې مودل لپاره راغلم حالات ګورم او کچیر ز پوسم چې دلته بیا هم ما ته ضرورت شته او دلته ما ته د کار او فعالیت زمینه مساعده ده زه د دې وطن بچیم زه د دې وطن خدمتګارم او زه د دې وطن لپاره کار کوم زه په دې وطن مین یم او زه د دې وطن لپاره خپل ځان زاروم مهربان زموږ د سیو ټلیفون په واخلو او وګورو چې زموږ کوم محترم د دوی په لنک دی فکر کوم چې د دوی اړیکه موږ سره وشتیدل بل محترم د دوی د لنک ترغه باندې خو دې وکړي چې زموږ مخکنی خواهش منلې وي بلې سلام علیکم سي سلام د ټلویزیون غږ دی ګران لک ټټکه ټلویزیون ملي دی مهرباني وکړئ صاحب السلام علیکم زه نظر زده د کویت نه خبرې کوم ستاسو اواز مو اورید مهرباني وکړئ څلورې د خبرونه لپاره دا اول دا چې موږ سلامونه د توګه د ملي ټلویزیون کارکونکو ټول ته سلامونه یو اواز دی چې بله هلو اورما مهرباني وکړئ خبر تم دوام ورکړئ اواز د دې چې لږه تا مرافي کو چې د کوم ځای نه خیره ماشاالله دا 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 رقم تک اسون چې په شپې په افغانستان کې شي ان شاء الله افغانستان به ګل ګلزار ان شاء الله جوړ وي دا غي وای وا کترا وینا چې د ټول د غیرت ته مهرباني لټس ګو وي د کوم ولایت د کوم ځای ده تشکر مننه خی تاسو غوږ سئ تو تاخیل سئ په خپل باندې ځواب درته درکې صحیح ده ګرانه لیدونکې ډیره مننه ستاله ډیر ښه لطف او احساس څخه زه لومړی تر هر څه زه تاسو ته وایم زه یو افغان یم زه افغان یم خو په افغانستان کې د دې سره چې افغان یم خو بیا هم دا هیوادم په کلیو ولسوالیو قومونو او دا خپله دا قومونه کلي او درې او دا ځایونه دغه ولسوالۍ د خپله د دې هیواد ښکلا زیاتوي په نورو هیوادونو کې هم دغسې ده زه اصلا د پکتیا یمه د توتاخیلو د قوم یمه او د چینو د کلي یمه توتاخیل صاحب دو دقیقې وخت خبرونه رسیږي بیا له خبرونه وروسته محترم لیدونکو ته باید ووایو چې انشاءالله تر نه بجو پورې له تاسو سره یو خبره مې دا کوله چې په دغه یوه دقیقه دوه دقو کې ځواب د دې خبرې راته راکوي چې تاسو مخکې ښه ډېره فرموده وکړه چې مجموع کې ټول افغانان یو په افغانستان کې به د پلانې سیمې یو کنه د سن په لحاظ باندې د عمر په لحاظ باندې کنه نارینه خو همیش خپل حقیقي عمر وایي چې څو کلن به یې ستاسو زه به یو 50 کلن یم دا زما حقیقي سن ده ډېر ښه اوس د سټډیو غړی ته چې ګورو وخت د کابل په ټایم اته بجې کېدونکې دي ښه لا هم یوه دقیقه وخت لرو تو تاخیر صاحب چې د ژوند یو بل اړخ ته راشو هغه ستاسو په عین وخت کې چې د افغانستان یو نطاق وي تاسو د طب یو ډاکټر هم یاستئ کوم کال باندې له طب نه فارغ شوي یاستئ په 1900 پینځات یا کال کې زه د طب له فاکولټي څخه فارغ شوم د طب فاکولټه مې د کابل په پوهنتون کې ولوستله او د هغه څخه وروسته مې په مختلفو روغتونونو کې ما دنده ترسره کوله په عین وخت کې چې محصل هم وي د رادیو سره همکاري لرله بلې ما تاته ویل چې د ماشومتوب څخه د لاس کلنۍ نه څخه چې زه په رادیو کې وم ما هیڅ وخت خپل کار نه دی بس کړی او په دوامداره توګه د محصلۍ په دوره کې ډاکټرۍ په دوره کې د متعلمۍ په دوره کې د رادیو سره زه همکار وم لدین وروسته هم
که مخکې تاسو یې یادونه وکړه چې که چېرته مثلا د کار زمینه دلته په افغانستان کې درته مسئله داسې یو اړتیا دې ته وي، کومه اړتیا خو زه فکر کوم چې په هر وخت کې شته. څه تصمیم لرئ چې که چېرته میشت شئ په افغانستان کې بیا به هم له خپل کور سره همکاري ولرئ، یعنی د ملي ټلویزیون سره؟ زه بیا هم په خپلې خبرې تاکید کوم، زه وایم زه افغان یم، زه د دې وطن بچی یم، زه دا وطن په ما ګران دی، په دې وطن سوځم. که چیرې دا هیواد ما ته ضرورت ولري او ما ته د فعالیت زمینه برابر کړي، زه د یو افغان په توګه په فعالانه توګه د دې هیواد په آبادولو کې برخه اخلم او له هیڅ څخه سپمانه کوم. یو ټلیفون به مو واخلو، ځکه پرله پسې ټلیفون زیات را روان دي. بلې، سلام علیکم صاحب، مهرباني وکړئ. بلې، د سلام سهار مو نیکمرغه خبرونه ده، مهرباني وکړئ صاحب. له بده مرغه چې د ټلیفون په کرښه باندې څه مشکل موجود دی، موږ ګورو چې یو ټلیفون قطع کیږي او بل زنګ را روان دی، بل محترم لیدونکی په لین کې دی. بلې، سلام علیکم صاحب. بلی، مهربانی وکړئ صاحب. سلام علیکم. وعلیکم السلام. بخیر باشین. صدای تلویزیون تو اگه یک ذره فخش کنین بباشین. صدای تلویزیون تو نصب پخش کنین صاحب. بله. مهربانی بفرمایید صاحب. جناب محترم و توتاخی صاحب، با شما قرار سلام احترامات تقدیم. وعلیکم السلام. نماز شما قبول. از شما هم خداوند قبول کنه. باشه. صحبتی که جناب توتاخی صاحب کرد از موضوع جشن، بله، واقعا بسیار بسیار قابل قدر بود، اما با تأسف که در افغانستان ما همه چیزا را زدن برباد کردن. بله. ایچه پیزه ای که امروز دستشان بخونه همه ایگم آلوده است، خداوند یاد انصاف بده. بله. اگر اصلاح میشن اصلاح شون، اگر نمیشن خدا یاد گم کنه. خدمتگارای با صداقتی با ایمان خدا به افغانستان ما بده که از طرف پاکستان و ایران بله ظلم و تعذای کس یاره خداوند به توسط یعنی اولادای بشار متدین و وطن دوست خداوند یاره دفع بگردانه و یک افغانستان بشار صد بلند و مترقی و با تعالی خدا نصیب همه ما و شما بگردانه. واقعا همی تلفظات یا در موضوع جشن یا همون زندگی و همون خاطره رژی نظامی جشنه، بله، ما یادآوری کرد و برای که هست ما دیاری شد که ای با ایش افغانستان یعنی به چی حال بیدی و به چی خواد نام در آبر شدی. واقعا رامن همه ما شما را به زمان خود داشته باشه. تشکر. ترقی و تعالی افغانستان ما را خداوند نصیب ما بگرد. آمین آمین. سلام علیکم و رحمت و برکات. و علیکم سلام. تشکر از احساس نیکتان، از نظر نیکتان بسیار زیاد تشکر. تو تخیل سیب داسی پلند که پنیمه دقیقه که اوچه زبا دیده هوادوال از کاتا بجی خبر نماده. هموطن عزیز، بسیار زیاد تشکر از لطف و احساس شما. من میفهمم که حالات آله تغییر کده، خدا در وطن عزیز ما یک صلح سراسری، یک آبادانی و یک آرامی کلی را برابر کنه. امین. پامدی هله باندې زو خبرونه ته د اتو بجو خبرونه به محترم لیدونکو لمړی وورو، له خبرونه ورسه بیا هم تر نه بجو پوری تو تاخیل سیب لمن سره په سټډیو کې دی، زمنګ میلمه دی او ستاسو پښتنو زمنګ پښتنو ته به ځوابونه وایي. اوس بلار خبرونه چې بیا تور پورته نشي او نسر په وینو رنگ شي، چې بیا تور پورته نسی او نسر په وینو رنگ شي، خالق دغه جنگ دی د وطن اخیری جنگ شي. کزرون سره یو کو او لاسون سره ورکو، دا کانی بلغنه تغه بوتي بلونشي. ګران محترم لیدونکو بیا هم خرغلاست، که چیرته تاسو د ملي ټلویزیون د لارینه زمنګ د خبرونه لیدلی بي، زمنګ سره په خبرونه کې میلمه د ملي رادیو ټلویزیون ډیر سابقه دار او بخوانی ویاند ښاغلی ډاکټر صاحب ظاهر توتاخیل دی، او تر یو هدا پورې مو د توتاخیل صاحب سره خپل لغه بندار هم مختبوت ما مخکې تو تخیل سپتم ویل تو تخیل سپ غلک څه د سی وچ وچ کیږي، ځکه مو نور کله بم چروجه بنو یو چای بم غړپو او دا غاړې بم تازه کولې ورته بیا بلک څه انرژي بم واخیستل خو او تو وچ کلک مو کینولې خیر په صورت باندې روزه ده مینوال ډیر زخت زیات دی او پرلا پسې یو متواتر ډول باندې کورو چې ټلیفونونه هم را روان دي، نو زه نه پیګم چې ټلیفون ته لاړ سم تاسو ته سره یو څه خښه اداره یاد صورت مخکې په دغه ځنډ کې چې خبرونه خبرېدل
تاسو ولید چې ډیر علاقه مندانو مینوال تاسو ته حق او غوډه تقاضا کول چې تو تاخير سیب دی یو ځل بیا برت لارسي برت دی لارسي چرته او په قد دې دغه جمعه خواته او په دغه سټیج باندې دی په دې شکل باندې ودرېږي چې داسې فکر دی وکړي چې همدغه شیبه بس هماغه د ځواني شپې ورځې دي هماغه د تو تاخير سیب د غږ درزاده چې له ټانکونو سره او له جیټ الوتکو سره نو زه نه پوهېږم چې څومره امکان بیوي چې بیرته هماغه یو صحنه تاسو ورته تمثیل کړی سی یا نه. دا ځواب په تاسو پورې اړه لري. دا به ډېره سخته وي خو بیا هم سټډیو ده دا د جشن منطقه نه ده خو بیا به هم هڅه وکړم چې یو څه شي چې هم خورما او هم ثواب هغه په دې معنی باندې چې که چیرته له دغه حالت سره ستاسو هغه شیرونو چې باز د لوړو غرو یم او اتل یم او تندر یم طوفان یم او داسې شیان به ډېر زیات پکې کې ویل کېدل. بله که چیرته دغه مور سره یو ځای سي زه فکر کوم چې خوند او مزه به لا ډېر ګرانو لیدونکو دا یو هغه شعر ده چې ما به زیاتره په جشنونو کې ویلی خصوصا په هغه مهمو ځایونو کې به چې مثلا ډېر جوش او خروش به و او ډېر حساس شي به دا به مې لوستل یعنی پامغه سبک ټول باندې ډیر سخت دا به بيخي د پروګرام جوړوي سره هیڅ نه برابر نو که جسم دلته یو روحن بزو ما د پروګرام روحیه ډیر نرم ده او لکسبي په دغه وخت کې ولیم تاو کوړه او باز د هند کوش یما اتل دل وړو غرو یما باز د هند کوش یما اتل دل وړو غرو یما ننګ یما غیرت یما بسر کید پختو یما ریګ دز مال توري د دکمن زړه لا په قبر کې ریګ دز مال توري د دکمن زړه لا په قبر کې اور یما اور یما طوفان یم محرک د زلزله یما ولسلرم وطن لرم ماضی او مستقبل لرم ولسلرم وطن لرم ماضی او مستقبل لرم بهند تاریخ یم مولد د حادثه یما لاست تجاوزته لاست تجاوزته د هیواد په هر پیڅه کې تندریم تندریم سیلاب یما بریښنا د آسمان او یما توره د غضب یم دښمنی د دښمنانو ته توره د غضب یم دښمنی د دښمنانو ته خپل و سر خپل یما شکر د شیدو یما څوک یما څوک یما سپایی د آزادی او افتخار یما څوک یما سپایی د آزادی او افتخار یما زوی دلوی افغان او قهرمان د ماریکو یما نوی ژوند تلار کوم له نویو ارمانو سره نوی ژوند تلار کوم له نویو ارمانو سره ځوان یما ځوان یما افغان یما افغان یما حادید قافلو یما. ډیر زیات مننه جناب توتاخیر صاحب. ټلیفون په کرخه باندې محترم لیدونکي ډیر زیات غوښتنه کوي چې باید غږ واخلو. بلې سلام علیکم مهرباني وکړئ صاحب. خدای دې تاره ژوندۍ لري صاحب مهرباني وکړئ صاحب. ډېر مننه صاحب. او دا وی په دار باندې تاسو کولای شو چې ډېر په خصوصیت سره دا د وشتم د اسد ول مانځل. بله او کله چې بیا د وشتم روان د ګورو به څنګه بل مانځل کیږي توکل په خدای. د تداخل څخه په شی سره زم یو د نن چیرې یم ښه د دې کلمې دا خو ډېر لوی ده خو دې دې وړي کېږي مهرباني وینم نه دا نن دا ګمې د افسوس په ورسره کیږي. بله د دې دل کوي زمري په بلی او د کارګر کې د باب نه شرمېږي په همت سره راپور ته شي پوښتنه مهربانه لټس کوی ما د دې غما کباب دي چې تر کولو بمبار دا حکم دین او مذهب حکم کتاب دی د ګنا ور مرګونه وصول وار په وار دا کله تاسو به ډیر نه ده خو د برنامه په وجه ډیر مننه کومه سه بیا سه اوس مې دا ګو پیژند کومه سه په خوشاله سره ما کومه سه بیا اوس موږ دی دایمي امکان نه جمله د خبرونه فقط ک د خبرونه د پاره سره موږ تاسو په خدمت کې یو اول صرف او صرف دا وایم چې یو دنیا مننه ته داخل سر نه دی راغلی ستبیته او دا هغه مې دی چې وته پورې دوی کار لري ژوند دی
تمدنیږي خو زه دا وایم چې هر سړی وایي چې زه د وطن سره مینه لرم هغه خلک چې زرګونه خلک یې وژلي او لاسونه یې په وینو ککړ دي هغه هم د دې دعوه کوي چې زه د خپل وطن سره مینه لرم بله عملي عملي په عمل په ډګر کې خلکو ولیدل چې خلکو څه وکړل اوس زه دا وایم چې درې بچیان لري تکړه تکړه او ټول تعلیم یافته دي ضرورت نشته چې راشي دې دبل سره د دې وران ویجاړ وطن کې پیسې هم وهلي ځکه چې ګرځېدنه کوم څه ته خبره سره معلومه ده همدا خلکو ته موږ احتیاج لرو چې دوی په اړه حاصل کړي تعلیم کړي او ډیپلومونه لري او همدې د افغانستان خلک دي دوی به موږ دا وطن را جوړي او موږ ورسره مرګري او په پاره چې زم چې پاینده کې د وطن په خاطر باندې څه لاس راوړنی لري په هغه کې یا د ادبي فرهنګي یا نور داسې مسایل کې اغا د دې وحدت یووالي او د افغانستان عقلا یو مختلف او لارو څه خدمت کوي او پاینده کې د ځامن بچن څه لوي مننه مننه تشکر یا بابا وړ د وطن د خدمت کې دا په دې خاطر مې خبرو کړو کوم ما ته د ښکارې لکه زما ورونه لکه چې د منځل کې دا سره شریک ما په دې ناس کې نو ډیره بخنه غواړم په بخنه سره مې تاسو ډیره مننه ډیره مننه کوم ورسې وخت سي چې تو تاخیل سي درته جواب وای بلې کوم ورسې ډیره مننه تاسو نه لکه چې تاسو ویل چې زما زمن رښتیا تحصیل لري لوړ تحصیلات لري او ښه تحصیلات لري دوی زما سره یو ځای راغلي دي که چیرې زه احساس وکم چې دوی ته د دوی د سویې او کچې په اندازه دلته د کار زمینه مساعده ده او دوی ته وظیفه ورکړی سي زه دوی هیڅکله بیرته لندن ته نه ولم دوی د دې وطن بچیان دي دوی به دا وطن جوړوي او دوی زه دې وطن ته ډالۍ کوم خو زه وګورم چې آیا د دې هیواد له پلوه دوی ته څه زمینه مساعده ده څه ورکولی سي دوی که دوی ورته ورکړي زه د نن نه زه بیرته نه ولمه دوی به دلته پاتې وي او دلته به خدمت کوي رښتیا هم چې زه د یو عیني شاید په توګه باندې د توتاخیل صاحب دواړه بچیان ما ځوانان دي ماشاءالله ډېر ښه تحصیلات هم لري او له ما نه یې هم دا تقاضا وکړه چې که چېرته دلته ورته د کار زمینه مساعده سي دوی مې راوستي د همدې دپاره دي چې فقط د افغانستان دپاره خدمت وکړي دا غوښتنه له ما نه هم وکړه چې په دې اړه باندې زور سره کاملا همکار یم انشاءالله او د مسؤولینو نه هم کله چې ورته مراجعه کوو غوښتنه او هیله مو دا ده چې هغه د دوی د وړتیا مطابق ورته د کار زمینه مساعده سي تر څو پورې چې جوګه او مستر د خدمت دغه دربدره او جنګ ځپلي ولس دپاره وګرځېږي تو تاخیل صاحب ټلیفونونه خو ډېر زښت را روان دي خو زه به یو دوه پوښتنې دا وکړم چې یوه پوښتنه به البته لومړی قدم کې دا وکړم چې مخکې تاسو سره ټول بلتیا لري چې هم د طب ډاکټر یاستئ او زموږ د هیواد یو مطرح نطاق یاستئ د دې په څنګ کې زه فکر کوم چې په نورو برخو کې هم تاسو ځینې کارونه کړي دي مثلا د ډیپلوماسۍ په برخه کې نورو برخو کې په دغه باندې هم که تاسو داسې یو ځغلنده لنډو ټکو کې یو نظر واچوئ ما د ژورنالیستیکی برخه او د طب د برخه ترڅنګ ما د بهرنی چارو په وزارت کې کار کوم او زه د بهرنی چارو وزارت د څلورم سیاسي مدیریت سرپرست او مرستیال وم چې په هغه وخت کې د امریکا او اروپا د هیوادونو مسؤلیت په غاړه درلود او د دې سره سره ما په ورسپانو او جریدو کې ما کار کولو لکه په هغه وخت کې حقیقت انقلاب ثور او هیواد او انیس او درفش جوانان جریدې کار او همدارنګه دینو د ژوندون په مجلې کې مې هم کار کولو او کله چې پینځه څل شپږ وو اته لس کلن ومه ما د کمکیانو انیس سره همکاري کوله او د دې سره سره کله چې محصل ومه د انصاري لیسې دولسم ټولګي ته به مې بیولوژي کیمیا هم درس ورکولو او د شپې لیسې ته به مې پښتو بیولوژي او کیمیا هم درس ورکولو دا نو ډېر پخوا دغه شی و خو کله چې وطن مې پرېښود زه برحال د بهرنیو چارو وزارت د څلورم سیاسي مدیریت معاون او سرپرست ومه کوم ځانګړنې باید البته ستاسو له لیدلوري نه غواړو چې ویارزو یو نطاق باید کومې ځانګړنې له ځان سره ولرئ اصلا که چیرې بیا هم راشو یو نطاق لومړی باید ډېر ښه غږ ولري هغه باید یو ښه تحصیل ولري یعنی یو شی ولوستی او د نطاقي هغه ولري دغه استعداد ولري دا خو داسې نه ده یو څوک چې مثلا ښه اواز لري ښه غږ لري یا ښه تحصیل لري هغه ښه نطاق سو نه هغه باید د نطاقي هغه څه پرنسپونه چې دي
هغه باید مراعات کی او کوشش وکي چې د هغه د هغه د اصول سره ځان برابر او نتاقسیم. ملټری زون مو په لندن کې کله کله تعقیب ولیدم. بله او دا اوسنۍ حالت ته نتاقي خاصتن څنګه ارزوي چې د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون رښتیا ښه نتاقان لري او زه هم په ویاړمه. خو پخوانی نتاقان دلته اوس نسته. یوازنی کسان چې زه وینم لکه تاسې په شان یا یو څو کسان نور خو پخوانی نتاقان دلته نسته. خو د دې لپاره چې هغه د هغه د انګلیسي خبره هغه ریزرو یا هغه ذخیره بیا هم تازه سي دا به ښه وي چې د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون پخوانیو ښو نتاقانو ته بلنه ورکړي، د هغوی له پلوه دلته نویو نتاقانو ته زده کړه ورکړي سي. موږ پخوا چې دلته وو دلته د نتاقۍ کورسونه وو. تاسو اشاره وکړه جناب کوتاخل صاحب، ستاسو خبره مې قطع کړه. اما دلته یو بله روحیه موجوده ده، د ځینو سره داسې یو روحیه موجوده ده چې څیره سواد او ځینې نور ټکي یو او بل داسې یو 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 فرهنګ ترویج شوی دی چې کله چې د سر ویښتان لاړل، کله چې لږ څه پیسه په ارزونه دي، هغه چا ته چې نطاقان نه دي ولې مسؤلین دي، صلاحیت دي لري چې کوم نطاق باید خبر ولولي او کومې باید ونه لولي، داسې یو انګیزه او یو روحیه را ترویج شوی ده او پیدا شوی ده چې ګنې احمد که نطاق ښه نطاق دی، ښه غږ لري، ښه سواد لري، خو چیره یې هم په عین وخت کې ښه ده، چیره یې ورته ده، خوزور سوی ده. تاسو په دې ارتباط باندې څه وایئ؟ زه یې چې گنج در ویرانه، گنج در ویرانه است. نو کله کله تاسو وګورئ، خو زه ځان نه ښایم دلته د تاسو په شان د مدقق صاحب په شان بنې غني مدقق د افغانستان د راډیو افغانستان رئیس صاحب او تاسو جناب د تاسو په شان. نو دا ښه ده چې دوی ته ښه زمینه برابره سي چې دوی وکړی سي نورو ته زده کړه ورکړي او د نطاقۍ په اصولو هغوی وپوهوي. او دا چې دوی زاړه دي، فکر نه کوم چې دا زړښت د دوی د پرمختګ مخه نیسي، د راډیو او تلویزیون ښکلا خرابوي یا داسې شان. زه فکر کوم زما په نظر باندې چې څومره زړښت زیاتیږي او تجربه زیاتیږي، یغومره هغه تلویزیون او راډیو په هغه باندې ښه ښکاري زما په نظر باندې. یو شی چې نیمګړتیا زما په نظر باندې موجوده ده، تاسو په دې هکله غواړم چې ستاسو نظر واخلم، هغه دا ده چې موږ وایو چې هر څه زموږ باید د نړیوالو معیارونو او موازینو سره برابر اوسېږي. خو په دې وخت په دغه ځای کې بیا ځینو دوستانو کډه اخیستې ده، ځان نه متوجه کوي، د چا خبره سر نه خلاصوي. هغه په دې معنا باندې چې که ورته ووایه چې ټول هر څه باید زموږ باید نړیوالو معیارونو او ستانداردونو سره باید برابر اوسېږي، خو تاسو په بهرنیو خبرو دغو ټلویزیونونو کې وګورئ چې داسې نطاقان ناست دي چې په سر باندې یو ویښته هم نشته او غاښونه خویسته دي، خو ځکه چې هغه تلفظ هم په غاښونو باندې کېږي، په شونډو کېږي. اما دلته بیا ولې موږ دغه ستاندرد او معیار په نظر کې نه نیسو؟ زه نه پوهېږم، خو دلته اوس خو دا حالت هم لږ فرق کوي. هغه پخوانی حالت داسې و، رښتیا درته ووایم، زه کله چې راډیو ته راغلم ما هیڅ څوک نه پیژندل، هیڅ څوک د ما واسطه نه و او د ما په شان نور نطاقان هم. خیر، په صورت باندې لاړ به شو یو ټلیفون ته، خو متاسفانه چې د ټلیفون اړیکې ډېرې زیاتې دي. بلې، سلام علیکم صاحب. بلې، اړیکه له موږ سره وشلېدله. خو محترم لیدونکو، موږ ستاسو په خدمت کې، خو د ټلویزیونونو غږونه به چټوئ چې موږ ستاسو اواز سم واورو. بلې، مهرباني وکړئ. سلام علیکم. مهرباني وکړئ صاحب. سلام علیکم. خوښ شئ. تشکر په صداي تلویزیون ته اگر پخش کنین خواهش ما را قبول کنین صاحب. الو، مهرباني بفرمایید. خوب هستین جان جون؟ بخیر باشین صاحب، سلامت باشین، ممنون شما. بفرمایید صاحب. قلاتوال ستاس جوړه سی، بخیر یاسین. خدا دې آباد لره صاحب. مهرباني وکړئ مستقیم خبرونه کې هم دا شیبه ته تلویزیون غږم چټکاو د خبرونه لپاره شیلری موږ تاسو په خدمت کې یو صاحب. متاسفانه ډیرو ګرانو قدرمنو لیدونکو، یو ځل بیا په ډیر درنښت دا هیله کوو چې کله له موږ سره غواړئ خبرې وکړئ د ټلویزیون غږ مو ټیټ کړئ. بلې، سلام علیکم صاحب. بلې، مهرباني وکړئ صاحب. مهرباني. ښه، په صورت باندې
خو من ګورو چې زنګونه پر لا پسې روان دي، که چیرته جواب هم ور نه کوو بیا دوستان ګیله کوي، او که جواب ورکوو خو یوه ستونزه چې موجوده ده هغه زموږ خواهش. بلې، سلام علیکم صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم ورور، مهرباني وکړئ صاحب. السلام علیکم محترم قضاتوال صاحب، محترم توداخل صاحب ته سلامونه وړاندې کوم، او زه محیدین وریاخی د انګلستان نه خبرې کوم. د احسان الله تاسو تربور ملګری، تاسو تربور ملګری احسان الله هم. او محترم توداخل صاحب، تا چېرته زندګي چېرته ژوند تېر کړی، دا پیرن مسافري دې چېرته اوس دوام ورکوي خپلې مسافرۍ ته کوم مملکت کې کوم ځای کې؟ او بل خپل تاسو یو پښتنه زه لرمه که نه، چې تاسو اولادونه باره کړي، تاسو اولادونه چېرته تحصیل کوي، چېرته ظالم کړي؟ او زه یوه پښتنه مې دا وه محترم تو داخل صاحب نه، چې یو سړی خارجی طبیعت ولري، په خارج کښې لوی شوی، خارج کښې وخت تېر کړی، یو وخت تېر کړی، هغه افغانۍ طبیعت هم ولري، یا پلار یې افغانستان وي، هغه کولی شي چې افغانستان ته خدمت وکړي. یعنې افغانستان ته یعنې کولی شي چې خدمت وکړي، څنګه چې لکه په افغانستان کې افغانۍ زوی د پیدا شوی. پوه شولم صاحب، ټوله پوښتنه هم ستاسو واخیستله، مهرباني، ژوندی اوسې صاحب. شکر تو تاخیر صاحب، زه فکر کوم چې زما د قدرمن ورور خبرونه له پیل نه نه ده لیدلې، ځکه هغه کومې پوښتنې چې دوی وکړلې ځواب شوي دي، خو که بیا هم داسې په ډېرو لنډو ټکو کې فقط یو درې. ګرانه وروره، زه هم خپل سلامونه تاسو ته وړاندې کوم، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسې. زه په لندن کې د مهاجرت شپې او ورځې تېروم، او زما اولادونه هم هلته په د لندن په پوهنتونونو کې لوست کوي. یو خو یې له درس څخه خلاصوی، خپل لوستونه یې پای ته رسولي دي، او بلې اوس په پوهنتون کې ده، او بلې هم په مکتب کې ده. هغه څوک چې غواړي وطن ته راشي، هغه کولی شي په آزادانه توګه خپل وطن ته راشي او خدمت وکړي. دا د دوی پورې مربوطه ده، دلته کومه موانع ورته نشته، خو زمینه ورته مهمه ده، چې زمینه ورته مساعده شي، چې آیا د دوی د استعداد، د دوی د لیاقت او د دوی د سویې سره مطابق دلته د دوی لپاره جای شته که نشته، یا داسې هغه ځای چې د دوی لپاره باید وټاکل شي، آیا هغه ځای د دوی د لیاقت سره سم جای ورته برابر شي که د دوی د لیاقت څخه ټیټ ځای؟ دغه مهمه خبره. او ډېره مننه تو تاخیر صاحب، یو بل ټلیفون به هم چک کړو. بلې، سلام علیکم صاحب. بلې، سلام علیکم. خلاص ورسېږ. وعلیکم السلام. تاسو حضور ته خپل سلامونه تقدیموم، همچنان د ډېر درانده میلمه چې د ما ښه همسنفی مې ده، ډېر خوشحاله شومه تو تاخیر صاحب چې څېره دې وینمه. یا زه له خدایه شکردار یم چې ته ژوندی او د خپل اولادو زیرې دې راکړه، ډېر خوشحاله شومه چې وطن ته راغلی. قلاتوال صاحب، مخکې له دې چې نور توداخیل صاحب ته ښه راغلاست وایم، او زه ته یو عرض کوم چې خپله توداخیل صاحب بره له دې چې څېره د مداخل لري، ښه اواز لري، نو دی داسې وخت کې راغلی چې ما ته یې تېر یادونه په یاد راوستل. ده به ډېر ښه اذان کوو، خصوصا د روزې په میاشت کې، نو زه د هغه یاد باندې تاسو ته مې زحمت درکړه. توداخیل صاحب مخکې تاسو په همدې حالت کې یاستئ؟ نه، ما چې ویني هېڅ مې نه پېژني. ښه، ډېر ښه. نو زاره یادونه خو موږ راژوندي کړه درته، موږ خو په تلاش کوو. د ملي ټلویزیون کامرې ډېر تر زربین لاندې د کابل ښار څاري. کله چې زموږ یو پردیس هېوادوال لکه تو تاخیر صاحب یا ځینې نور د رزبیانو بلنه ورکوو، د دوی خپل کور ته بلنه ورکوو چې راسې، بس خلک تاسو ته اړتیا لري، غواړي چې ستاسو غږ واوري، زاړه یادونه را ژوندي کړي، او بیا یو ځلې خپل پخواني بانډارونه را تازه کړو. ډېر خوشحاله شوم قلاتوال صاحب، مخکې هغه شعر ویلې، دی خو بیا د موږ له سخت نه ووته، خپل طبابت یې دوام ورکړه، او یادونه یې را تازه کړه. واقعا زه 15 کاله نور په رسمن په رسمي ګذشت کښې وم، ده ته کله غږ را جیګ شو او تاسو د ته نه تقاضا وکړله چې په جیګ اواز به یې وایي، زه باور په خدای وکړه چې ما له سترګو نه اوښکه راغلله. خو یې ده ته هر سلامتي غواړم، خدای دې دی ژوندی لري، د بچیانو سره تا دې خدای ژوندی لري چې دې پیدا که، او د تلویزیون پردې کې دې ظاهر که. یې د صحت سلامتي غواړم، امیدواره یم چې په هر شکلي زه به یې دا ادرس پیدا کوم او له نږدې به یې ګورم. او تشکر، مننه. کور مودن، کور مودن، کور مودن. دا د تو تاخیر صاحب.
ستاسو په ذهن کې به زه فکر کوم چې هغه تیر وختونه بیا یو خطور کړی وي راځوندې سی وي بیا زړه یادونه دوی په دغه کې تاسو د نظر کوم سرګندنه نه بلې د زما ملګری او په یوه چوکۍ کې سره کېناستو او تر وی دا وری پورې زید سره یو ځای بیا ورسته زلاړه مل وړو تحصیلات ته د کابل ټپ وانته ته تو تخیل سے خلق ډیر مینه کوي مهرباني وکړه لما سره ډیر خوشاله یې سره کله دین کو سره ز له دوړ سره خوښ یم خو هغه دغه خبره دی مونږ کړل چې ویل خدای دې سایران کله کزه چې دی ایران بله سلام علیکم سر بله سلام علیکم و علیکم سلام تاسو جان جوړ وخت بخیر باشین خوش آمدین به برنامه سلام صبح بخیر متاسفانه د دوی اړیکه وشته ده لدونکي سخت منوال د دې چې یو ځل مستقیم له تاسو سره باید پلین کې سي بله سلام علیکم که متاسفانه چې کله کله مخابراتي شبکه کې د تاسو نظر پیدا کی بل محترم لدونکي پلین کې درو بله سلام علیکم د ټلویزیون غږ مولک چټټ کوي مهرباني وکړئ سي اور لیدون کی زنگ وہی بیا پاین وخت کی بل لوری ته متوجی لا بل چسر په مجلس په خبر باندې لګی وی بدا دی بل محترم لیدون کی لین تراغه بری سلام علیکم سی سلام علیکم صلوات و علیکم سلام سلام سی سی سلامونه نه کی لوران خوشاله و سی سی مهرباني وکړه د اختر مبارکي مخکې مخکې درته وایو اختر مبارک هم چنان زات المنام د پک مل کابل قربا او مصالینه تماس نیولای ښه مهرباني وکړئ ورور تاسو دوه سنتا قانو یو ما د سوال وسو تاسو ګورې دا د یو څه سیاسي د خمو سوال او زات شاتر ته کګورې تمام عمر سیاسي او اطفال وزنی مثال ماجتون اسوځي المان وزنی په شرف د اسلامي دولت نه پریږي بل او دې ځان ته مثال دې یو سپېڅلی طالب نو ور کړای دا او دا موږ تاسو مطبوعات مو نه چې هغه استفاده دي کې د سپېڅلی طالب ز نام نه ټول کارونه مثال د کوپر غلامی کوي دا مطبوعات قدرمنه وروره فقط د خبرونه په ارتباط باندې د ملما په ارتباط باندې که تاسو لکه په دغه لوتس لاین باندې لاسونه وه ډیر بخوي د تر تبراسو خیر هغه خو موږ نور خبرونه ملرو سیاسي خبرونه لرو کېدل شي چې په هغه کې تاسو دی په سیاسي لحاظ باندې خپل ده مطبوعات موږ ته طالب په نوم باندې مثال یاد وري د خبرونه زمنګ د سلام سار مونږ خبر خبرونه په ارتباط باندې څه وایسته سیب د خبرونه ته تسل ری مهرباني وکي سیب تاسو کوم نو هم دا سوال د مطبوعات یعنی کورم ودان ستاسو غږ خپور شو او زه په دې ډاډه مطمئن یم چې کله چې غږ د ملي ټلویزیون له سټډیونه خبريږي ټول لیدونکي ګوري قضاوت وګوي ته ورکو موږ په دې اړه باندې څه نه وایو دا د بل محترم لیدونکي پلان کې لرو بلی مهرباني وکړئ سلام علیکم وعلیکم سلام زه غواړم ته تاخیر سره خبرو هم دغه شیبه ته تاخیر سره هم ستاسو غوري او مستقیما تاسو له موږ سره پلان کې استي محترم لیدونکي هم تاسو غږه نه کې هلې نه کې سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام ډیر خوشاله ما چې هغه زړه یادونه بیا د مرا په یاد شوم ته تاخیر او حسې د وطن او پتان کې تاسو هم شکر ته تاخیر صاحب نه دې وسته مې چې را پټې ژوند دی وینم ښه فخر کوم زه په کار کې دی باندې مهرباني او فخر کوم د دې په شهامت او پښتنوالي باندې شکر ته تاخیر صاحب خو زمانه تو دوري مخکې وو ښه او زه خن دې نه پیژنم بله بخوره आवाज خو شاعر خو فلسفوس او پتان کې دې یو عالم او نیک سره یو مهرباني او دې یو ملي شخصیت وو شکر وړاندې خپل پرزنه د توې وړاندې کولې استاد له طریقه او مننه کوم د ملي ټلویزیون نه چې هغه هستی چې د افغانستان په جهاد مختلف جو کې د تروسه پرتی دي هغه د افغانستان خلکو ته وړاندې کوي مننه نوم یې صادق دی ډیر زیاته مننه ډیر زیاته مننه کورودانې درته وایو ستاسو احساسات د قدر وړ دي ستاسو نه هم مننه کورمودان او په اخر کې غواړم د اسلایخ صاحب یو شی دا وایي چې ډیر مې مو بوله غواړم باندې مکرا زه په دې افتاده دي زه دا بیانوم چې د خمران د تاسو فکر نه کوم د سیاسي له کوم د ماشاله شخصیتونه لرو چې موږ د افغان فخر د پښتون فخر د افغانانو فخر او پتاسو باندې فخر باندې شکر ته ډیر مننه کوم ډیر مننه ته تاخیر سپ زنګ قدرمن غرور صادق سپ د ساساتو په وړاندې باندې څه وایسته دا ایدې لطف کوي
او هغه شیان دی وای ما په حق لته هغه ز په ځان کې نوینم او خدای دې دی جوړ لري خدای دې دی خوشاله لري زه دی افغان په توګه دی افغان دی بچی په توګه د داسو هیوادوالو غوښتنو ته د داسو هیوادوالو د خدمت لپاره هر شیبه هر لحظه او زه چمتو یم چې خدمت وکړم شکر سی دا یو ورسته ټلیفون بو جکو ځکه چې 15 دقیقې وخت نور لرو بل سلام علیکم سی سلام علیکم وعلیکم السلام علیکم سلام زمنګ دواړو سلامونه هم ومنه کوم ودان ځان به پیژنې او څل ری خبرونه دی پاره زه چې سره ګل منګل ظاهر ته تخیل پیژنې به مرکه ور سره سیاو ما چې فرشی بوه ها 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 ډیر ښه ها د زله سره ډیر خوشاله شوم چې د سره د خلکو ته وخاله او د ریښتیا ډیر یو لایک ناتاک دی او وطندار دی خو چې و ویل دا د مام زولای دی بخی دغه سپینګره شوی دی ډېر چې د اندېښنه د وطن په لور کې کپې حساب دی نو که په جسمن سپینګره دی خو زه فکر کوم چې په زړه کې ځوان دی زړه یې ما اچوه ورته نه صحیح دی مور یې مړه وه دلته په احمدشاه بابا خدای دې پرې ورحمېږي خدای دې پرې ورحمېږي دا خبره د انشاءالله اوري بیا به نه ولدله اوس ډېر خوشحال شوم دی چې زمون به م راغلی دی زه م راغلی یم مننه مننه موږ ډېر ورته خوشحال شو کور مو ودان ډېر سلامونه تاسو دوی ټولو ته وایو خدای دې راته ژوندی لره کور دې ودان سلام علیکم تو تاخیر صاحب یعنی هر زمونږ قدرمن لیدونکی چې ټلیفون کوي تاسو یادې وایان ته څه بیان دی نو تاسو خپل باندې لیدونکو قضاوت کولی شئ تاسو سره تم لمینه کوي او ټلیفون کوي او وای چې د تو تخیل صاحب غږ اورو او بل محترم لیدونکو به مخکې به کېدلی چې مخکې ورور خبره هم ځواب کوي تاسو بل سلام علیکم سید السلام علیکم وعلیکم السلام سلام تاسو ته او تاسو محترم مرمسه تو تخیل صاحب ته وړاندې کوم کور مو ده زمانو شم سره شم د سلام او د ورځې مجر په نړۍ سره مې ما بیا چې تاسو چینل درېشما بله او د دې خپل چینل کې داخل شوم او دا چینل کې محترم ولایت کمیټې دې بلخ ها مشرمو راګیو او د جادې دې بلخ دې او جادې په اړه چې دې ځان پرامې کړی دا نو خدای شته دې خپل تاسو او چې موږ به په ښار باندې من جادې دې ځان پرامې کړی دا مت دې مایوسی اخلا او نن څه نه سم او ډیر مایوس شوم چې ګوره د سې وټر پروژان په لاس کې خپل وطن باندې د پردي هغه افتخار کوي لکه بیا چې پاس لاغې تاسو په هغه جنرال کې داخله شوم او د داخله څخه د شیر نو او له افغاني هغه جذبه هغه د ځان دی کړ او واخې نو وطن پر سان په دې وطن کې شته او دا وطن ساتي او دا څنګه خیانان ته کور مو ودان چې خپل خپل ځای دې نو د شپنانو تاسو غږ مخپور کړ تشکر زما دی وطنوال ته زه باید داسې ووایم چې ډېره مننه چې تاسو خپل نظر څرګند کړ او د مخکېني وطنوال منګل صاحب په هکله زه باید ووایم زه تا پېژنم او د زموږ ګاونډي او د داتې د ویل چې ته ډیر زور سوي رښتیا درته وایم کله چې زله وطن څخه وتم زما په سر باندې تور وښتان وو ډیر وخت نه دی تیر سوي خو دا د مهاجرت دوره دا د پردیسی دورې زه ډیر سخت وټکولم نو دغه دورې زما د سر وښتانم را نه وټکول او زما وښتانې ټول سپین زه د فزیکی لحاظه زه سخت زور کړم نن چې زه دلته راغلم زه احساس کوم چې زه بیرته ځوان یم او په دې ځواني سره به زه ټول ته خدمت کوم تو تخیل چې خبرې ډېرې زیاتې لرو او نور وخت هم ډېر تنگ دی او فقط زه غواړم چې په اخره کې د همدې خبرونې د لارې نه البته ستاسو په استازیتوب هم محترم لیدونکو ته دوه مبارکۍ ورکوم ورته یو د افغانستان د خپلواکۍ د بیرته اخیستلو د درنوي میکریزي په ویاړ چې هغه دوه ورځې وروسته زموږ دغه ویاړمنه ورځ رارسېدلې او تر رارسېدو په حال کې ده او دوهمه مبارکي د کمکي اختر تر رارسېدو له کبله خپلو ټولو ګرانو هیوادوالو ته د زړه له کومې مبارکي وایم او د لوی خدای دربار ته دعا کوو چې په افغانستان کې یو د سولې اخوت او ډاډمنې سولې او د تلپاتې سولې اختر واوسیږي
او د پروردگار دی دغه مبارک ورځو په برکت باندې د افغانستان په خلکو باندې ورحمېږي. من ګورو چې هر ورځ د افغانستان خلک جنازې دي چې خاورته سپاري، هر ورځ ګورو چې وینې دي تویږي، او هر ورځ ګورو چې زمونږ خویندې بوري کېږي، زمونږ وریندارګانې وراري کېږي. نو په دې هیله چې دغه د ویر او ماتم ټغر نور له افغانستان نه ټول سي، خبرونه هم مخ په ختمېدو ده. فقط هغه ستا د زړه د تل وروستۍ خبره به هم واورو. د افغانستان ډېرو قدرمنو، ډېرو عزتمنو وطنوالو، زه ډېر ویاړ لرم چې نن بیا ستاسو په مخ کې قرار لرم او تاسو سره د زړه خواله کوم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. او په دغه خبرې باندې به خبرونه پای ته ورسوم چې وایي په ما نورې روژې مه نیسئ شیخانو، ما بیگا جانان لیدلی دی اختر دی. ستاسو نوم ډیره زیاته مننه توته خیر صاحب، بریالیتوب مو لوی خدای وغواړي. کور مودان محترم لیدونکو چې تر اوسه پورې موږ سره خدای پامان، خدای مو مل شه، بریالي اوسئ.